پاگی بانی سادلو خا مسلمانان دیر جردو ککیجی زکا غا پکلو خبرو کی ویشهدو اللہ علامہ فی قلبه آغا آغا پزمیر کی چیسے دی یا پاکیدہ کی چیسے دی اپزر کی چیئے کمی خبری دی پا آگے باندی اللہ پاک شاہد کردی وہو علد بالخسام حال دا چی دگا دگا چی اللہ پا کل خبرو باندی شاہد کردی او تا پا تحجد کیا چی تا خوش آلکی زاہدی پا دی کل خبرو باندی دا حق دیر لی دشمن دی نو قدر مندو زمرا استاسی پا دی حیوات کی دا سلویش کانا سا دا پاس دا سی تیر سوا چیز مردہ ملت پخپل و مندخرق و خبرو باندی دو ککاوئی غلوئے مردہ استاسی دا ملت پخپل و خبرو باندی دری سلویش کانا دو ککے او آرے او بدا خبر کول چی دا حیوان بدا سی جوڑو او دا بے سڑکانی او دا بے بندونی او دا بے زراعتی او دا بے مالداری حال دا چی پا دی دری سلویش کانا کی دا افغانستان زراعت تباکی دا افغانستان مرداری تباکی دا افغانستان دهقان تباکی دا افغانستان چوپان تباکی پا دری سلوی شکاله که هیچ نو آبادی و دی ملک ترا نوڑا نو زکر لارب العالمین دا حق خلقو چاگر ظاہرن پا خلو باندی کمی خبری کی او یا خلق پا خلو خبرو باندی جو کتی قرآن دا خل فساحت او دا بلاغت پا انداز باندی اللہ رب العالمین دا او حال ناسی بینی وہو علد بالخسام و ایدا دا حق دیر لوی مخالف دا اسی دا خبری کی جز بدا کوم او زبدا کوم تا سی وقت تل پا دری سلوش کارا کی ایسا مو نکر دری سلوش کارا دا مسلمانان وی دی توی کری دا ملت سر دشمنی وکر و ایدا تولا سعا فی الارض لیفسد فیها و یهلک الحرث و النسل واللہ لا یحب الفساد و ایدا تولا سعا فی الارض او چکل قدرت و طاقت بلا سورسی بیا سکری اللہ رب العالمین فرمائی لیفسد فیها و یهلک الحرث و النسل دا تقبل دا قدرت نکو سوی استفادی باندی بیا فصلون حرا کئی او بیا نسلون حرا کئی نسل هم حرا کئی فصل هم حرا کئی تاسی وقتل استعمال کر هر نوع اسلحای دلتا پا مربانی استعمال کر دا افغانستان نسل حلاک کئی دا افغانستان فصل حلاک کئی نگوری اللہ رب العالمین دا دغا مفسدین و حال مرتدا سے بیان کرے دی ورونو رازی اوس شکر اوباسو کہ ملو تاسی دا یو خپلواک نظام مالکانیو خپلواکی لرو آزادی لرو مشبا خپل حیوات کی دا سی یو نظام لرو چی دا نظام مو دا ملت ترجمان دی دا نظام مو دا ملت نمائندہ دی او دا ملت مو دا نظام سر یو قوی رشتہ لری چاگا ہم دا اسلام رشتہ دا ہم دا جب رشتہ دا ہم دا قومیت رشتہ دا ہم دا جغرافیی رشتہ دا پا ہر لحاظ بانی الحمدللہ بیرک مخبل دی آبادی مخبل دا اولس مخبل دی نسل مخبل دی فصل مخبل دی دا وطن آبادی مخبل دا تاکی یقین و قینن مرد امیر المومنین حفظه اللہ نونیسا بیاتر والی پوری دا والی اونیسا بیاتر اونسوال پوری دا اونسوال اونیسا بیاتر تری و پیادہ پوری دا پیادہ اونیسا بیاتر تر رئیس الوزراء پوری دا خول دا ملت خپل بولی او دا ملت هم دا خپل مسئولین خپل بولی مش خپل دیقان خپل زان بولو خپل چوبان خپل زان بولو یقین وقتی دا با دا افغانستان پا تاریخ کی پا دے سلور و عشرو کی صد پاس اول وقت چی اللہ رب العالمین ملو دا سی دا سی او نظام را کرے دے خمدان سیر بلو سوالان رئیس صاحبان دی شیر صاحبان دی طولو تکر اغلاس ہوئیو طول مجاہدینو تا سپنگیرو تا دلتناس دی معزز ملمان دی زوانانو تا طولو تا کر اغلاس ہوئیو سیاغو دلتا دی من پا دی جشن کے دی دهقان عن عنوی جشن سیاغت دهقان لپارا یو اطمینان د دهقان لپاره حوصله افزایی دا مشران
او دی امارت ټول مشران دهقان ته دا ورځ لمانځي او د دې لپاره چې دوی ته تسلي او حوصله ځای ورکړي چې موږ تاسو سره یو موږ د تاسو په څنګ کې ولاړ یو چونکې دې مجلس ته وزیر صاحب تشریف راوړ خو مخکې مولوي صاحب ویلي نن په افغانستان کې الحمدلله ټول باید د الله حمد ووایو ډېر یو غټه پروژه د قوشتېپې کانال هغه افتتاح کېږي وزیر صاحب هلته تشریف راوړ نو د موږ او تاسو وطن انشاءالله مخ په جوړېدو ده وطن هم جوړېږي هېوادوال دې په دې باندې مطمئن وي د وطن اصلي بچیانو ته اوس واک په لاس ورغلی ده الحمدلله امارت اسلامي څنګه چې دوی هغه خبرې دي څنګه چې دوی هغه شعارونه دي الحمدلله عمل کې هم هغه څه کار کوي دا پروژه چې اوس افتتاح کیږي دا افتتاح د دې پروژې دا د افغانستان له خپل عوایدو نه ده دا کوم خارجي ملک بیا خارجي کوم موسسې د دې پرداخت نه کوي بلکې خپل اسلامی امارات د دې غټ پروژې هغه شپږ میلیارد افغانۍ د دې هزینه ده هغه افتتاح کوي نو بهر حال د موږ دغه د دهقان ورځ دا په افغانستان کې دا یو عنعنوي جشن ده شپږم د حمل په کابل کې والته موږ اشتراک کړی و د زون شمال شرق زون په نمایندګي باندې الحمدلله هلته هم ډېر ښه پروګرامونه وو نو نن هغه دا دلته په کندز کې موږ دا د دهقان جشن لمانځو ګرانو او زحمتکشو دهقانو موږ سره په دې کې شرکت کړی خپل هغه کم کارونه کم نمایشی ټیمونه چې دوی لري هغه بدلته لوټ مخکې لږ وروسته انشاءالله تیریږي ټول حاضرین به هغه ګورو نو په څوارلس یو هجري شمسي کال کې غواړم تاسو ته زیر درکړم چې موږ په ډېر بشپړ استواري د سړې خونې جوړولو د میوجاتو د ساتنې لپاره د غټو کانالونو د آبیاري شبکې جوړول دا کوم پلانونه چې موږ په دې روان کال کې لرو غواړو دا خپل دهاتونو ته خپل ملت ته دا تشریح کړو چې موږ روان کال کې دا پلانونه لرو د آبیاري شبکې جوړول د مالداري پراختیا د چرګانو صنعت کې خود کفا کېدل د سبزیجاتو کافي تولید لپاره د شنې خونې جوړول سرخانې او شنې خونې موږ غواړو په کندز کې جوړې کړو وزیر صاحب نور مشرانو سره دا وعده کړې دا کار ان شاء الله پدې را روان کال کې موږ شروع کوو د بڼوال پراختیا د کرنیزو ټکنالوژي ترویج لپاره کار او کوښښ کوو همدارنګه د کورنۍ تولیداتو لپاره د کرنې او بازار موندنې څانګو کې پانګونه څخه جدي ملاتړ زموږ د بنسټیز لومړیتوبونو څخه په روان کال کې او راتلونکو کلونو کې دی د ډېرې خوښۍ ځای دی چې نن ورځ موږ په کندز ولایت کې د بزګر د دودیزې میلې د لمانځلو شاهدان یو د بزګر میله سږ کال د ښاغلي وزیر د نماینده او د ولایت د مقام د مدبرانه هدایت د کرنې ریاست په ابتکار او د همکارو اداراتو او اوسط منست په دې ولایت کې د بزګر د ورځې په درنښت او د بزګر د زحماتو د تقدیر لپاره جوړه شوې ده څرنګه چې محترم مقام او هیوادوالو ته پته ده کندز ولایت یو د هغه کرنیزو ولایتو څخه ګڼل کیږي چې اتیا سلنه څخه زیات وګړي په مستقیم او غیر مستقیم ډول کرنې او مالداري کې بوخت دي د دې ولایت تولیدات سربیره پر دې چې داخل د کندز کې مصرف کیږي نور ولایاتو حتی بهرنیو هیوادونو ته هم صادریږي چې د افغانستان کندو په نوم یادیږي د کندز ولایت د کرنې ریاست د افغانستان اسلامي امارت د بریالی کېدو وروسته په بېلابېلو څانګو کې ځانګړې لاسته راوړنې
راوړلې لري چې د بیلګې په توګه یادو د عواید ټولول او د 112 میلیونه افغانۍ تحویل د دولت عوایدو ته د دولتي ځمکو تصدیق او د دولتي ځمکو او مالچرو د غصب مخنیوی. الحمدلله موږ کار روان دي د غصب شوې ځمکو لپاره موږ هیئت ټاکلې د مالچرونو د غصب بېدلو او د هغه د کښت کولو لپاره موږ هیئت ټاکلې چې هغه د کښت له مخنیوی وشي د مالچرونو او ټول تاسو شاهدان اسئ د ارچی د امام صاحب خان آباد مرکز کې هغه ټیم چې موږ کار شروع کړی اوس موږ سره دلته تشریف لري او اوس کله د قلعزال په ولسوالۍ کې د غصبي ځمکو هغه ټیم د موږ کار شروع کړی دی. د ځنګلونو د ویجاړولو مخنیوی د کار په مقابل کې د غنمو ویش شپږ زره بزګرانو ته اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرې ویش د میوایی او غیر میوایی بڼو جوړول بڼونو جوړول د سبزیجاتو د تخمونو ویشل د ګرین هاوسونو جوړول د کرنیزو درملو ویشل څارویو ته د بېلابېلو واکسینونو تطبیق او د څارویو د نسل اصلاح د ناروغیو او آفاتو سره مبارزه د کرنیزو وسایلو ویشل د شمال ختیځ زون په کچه اصلاح شوي تخمونو تولیدات او تصدیق او مسمرات تصدیقی نیالګیو تولید په مرکزی فارم کې د تحقیقاتو تجاربو کښت د ښځو لپاره د کورنۍ باغچو په خاطر د وسایلو او تخمونو ویشل د بڼوالي وسایلو ویشل د زعفرانو کښت او پراختیا چې د کوکنارو ښه بدیل دی دا ټول موږ په راروان کال کې او په دې تېر کال کې پلانونو کې لرل دي او دا به کوو. په بېلابېلو څانګو کې د زده کړو ورکشاپونه تحقیق او تجارب په بېلابېلو څانګو کې ترسره شوي دي. د یادولو وړ ده چې په راتلونکي کال کې د تېرو کلونو په پرتله ښه برنامې د کرنې د پراختیا او د خدمتونو وړاندې کول بزګرانو ته په دې ولایت کې لرو. په آخر کې یو ځل بیا د کندز قدرمنو خلکو ته وعده ورکوو چې د خپل کاري ټیم او متخصصینو او شته ظرفیتونو او امکاناتو سره د بزګرانو د ارمانونو تحقق لپاره او د کرنې پراختیايي فعالیتونو د تطبیق لپاره د کندز ولایت په هره سنډه کې د درنو هیوادوالو په خدمت کې وما علینا الا البلاغ. ساعت د حسن په صفت کې کتابونه لیکل کیږي ساعت د حسن په صفت کې کتابونه لیکل کیږي ای د ټول جهان سردار حسندار محمد په خوب پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلام درود وایست. ګرځما خوشحاله پټولی د بازګرانو کې دا ملي مسلک دی ډیر منلی افغانانو کې لاس کې مې چوکا ده د غویانو تراکتور لرم زړه مې د ځمکې شیندم زړه د ځمکې شیندم ډیر قوت لرم موټانو کې د کندز له کرنې او مالدارۍ له مدبر مدیر نه نړۍ مننه چې ښایسته زیری د تیر کال کاري راپور او خواږه پیغامونه یې درلوده د کندز بزګرانو ته چې په نننی جشن کې یادونه وکړه. د پروګرام په دې برخه کې له مولوي صاحب عبدالخلیل نه په خورا درنښت هیله کوو چې دریځ تر شا راسي خپل ترانه او ترانم لیدونکو او اورېدونکو او په نننی مراسمو کې حاضرینو ته واوروي. له مولوي صاحب عبدالخلیل نه هیله کوو. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من الماء كل شيء حي أو كما قال الله تبارك وتعالى. محترم راغلو عغلو ملمنو مولای صاحبانو ټولو راغلو میلمنو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وړاندې کوم.
محترمو زو شیر حمل رما خوانما یو سو خبر لنده پدی محفل استاسو کی گرچ جٹ دیر شیخانو علماء بزرگان او داس مسلکی متخصصین دی زراعت ناس دیدلتا او مم ناچیز خلق پدی محفل کیو پدی غنڈا کی خبر کول دا عائنن بیادبی دا خلازم گرنما چی یو سو خبر لنڈ مختصر استاس حضور کی بلندی کوما او دین اوستا بیا خپل شیر باندے ادامہ ورکوما اللہ جل جلالہ فرمائی چی ما دو اوبونا گرزولی دی ما دو اوبونا طول حیوانات جوی پدی طول دنیا کی چی زندگی کی پا مختص مکی باندے ما دا طول جندی کری دی پا واسطہ دے اوبو باندے نو دا دا اللہ جل جلالہ دیر شکرانہ گی دا ہم دا پارا مطلب دا دا چی پتغ زراعتی جشمونو کی منگا دیر شرکتو نا کردی دی او دیر خلق لکا جناب مولی سب چی خبر ہو کولے او دیر خیستہ خبر ہو کولے چی دیر دیر خلق منگا دا سی وعدی را کردی دی پتی جشمونو کی کردی دی ولی متعاصفانہ دخانانو دا پارا چاہا بنیادی کارونا واقع بنیادی کارونا تروسہ سمجھ دی کردی نیدی دمانگا دی خانانو لکارا زراعتی تخمونا اسلاحشوی تخمونا دا دیر شرکتونا دی چی بدل تکار کی زراعتی او خو اسلاحشوی تخمونا ورکی دی زد آقینو تا یو دولی دا بو سخا دی خوش کفتار شرکت دا چی اگا ہم دا سی جشنی جوڑا والا زید دورور دا قندک تک گرگک دا یا یو خٹک ایک لگ دا یو بل خٹک ای پاتی دا لما غازی خانای دا دا تخم پو خانای دا یو بل بوری کل دا دو بو پشان خوال دا پشمکی لوی دل دا پینز قسم قدر دی هر یو زر روپ یرزانا قربان دیشم دی قانا قربان دی شم دی قانا خفنشی لمانا خاون تالا در کری نعمتو نارنگ پرنگ کبرو کلل بدرنگ شپا قسم هندوانی دی تری ڈکی بسخانی دی خوراک دی قشخانی دی پسرلی پوری خورا پورا نیشا لری دو بنگو کبرو کلل بدرنگ قربان دی شب دی قانا خفن شیل مانا خاون تالا در کری نعمتو نارنگ فرنگ کبرو کلل بدرنگ پتای کور تساز یو سو کار پیاز خوراکی دا پناز بلکالا پوری خرشا خواهی و کار دو دری کسانا نور دی تنباکو ککنار مشکل قربان دی شم دی قانا خفن شیل مانا خاون تالا در کری نعمتو نارنگ پرنگ کبرو کلو بدرنگ اونیگا یور روزیر انسان مران کیور از زکاتش مستمندان بهرمند از زکاتش مستمندان بهرمند شاد از او هست دلهای نژند زرع و زارع دائما پرسود باد رنج و غم با بودی او نابود باد در این قسمتی از برنامه از محترم حاجی وکیل هستی خان نماینده قومی کوچی در ولایت کندز تقاضا میکنیم تا به نمایندگی از دهاقین و مالداران ولایت کندز ایراد سخن فرمایند
نحمد ونصلي على رسول الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اجازه ده امارات اسلامي د نظامي او ملکی مسؤلینو محترم سپینځرو متمدنو دیقانانو مالدارانو ځوانانو ټولو د مخه تاسو ته تحفه نبوي چې عبارت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اما بعد، محترمو، سږ کال نوی کال چې موږ د دیقان په نامه دلته لمانځو، دا د سولې کال باید ولمانځو. دا د افغانستان دپاره، خصوصا د کندز دپاره یو زیری دی چې الله تعالی د افغانستان په مجاهد ولس باندې یو داسې مهرباني وکړه چې د جهان ستر قدرت دی د افغانستان امارت اسلامي مجاهدینو ته داسې کامیابي په نصیب کړه د جهان ستر قدرت ته امریکا ته یو ماته ورکړه. او د افغانستان مجاهدینو امارت اسلامي وینې رندو ارمان در خرسو من تقول الحمدلله ثم الحمدلله لذات نظام خوندانیو افغانستان مجاهدینو تخبرو نظامو تاریخ را ژوندی کړی ځکه چې انګریزانو ته شورویانو ته یې شکست ورکړی و همدا چې اوس دوی بیا شکست ورکړي. محترمو، دشمن بیکاره نه کینی، غواړي چې په افغانستان کې بیا یو ګډوډي راولي. شکر الحمدلله د جهان کفري دولتونه په دې کامیابه شوي نه دي چې د افغانستان باندې حکومت وکړي. او افغانان د یو قهرمان ولس دی چې د هیچا تر اثارت لاندې ژوند نه قدروي. خو دوی څه کوي؟ جهان په دې پوهېدلی دی چې تو افغانان په خپل منځ کې په جنګ واچوو او د هغو د جنګ په نتیجه کې موږ پر دوی حکمرانۍ ونکړو. شکر الحمدلله افغانان په دې پوهېدلی دي چې نور د جنګ جګړې ټغر په افغانستان کې ټول شوی دی، نور جګړه ختمه شوې ده. شکر الحمدلله تېر کال په دغه وخت کې، په دغه ورځو کې، د افغانستان په هر ګوټ ګوټ کې، د کندز په هر ولسوالۍ کې، هر کلي کې د جنګ جګړې توپ بمباری دوام درلودی. اوس شکر الحمدلله دا جنګ ټغر ټول شوی دی چې اوس بیا د افغانستان دشمنان داخلي او خارجي دشمنان په دې ټپو تلاش کې دي چې تاسې راډیو او تلویزیون اورئ. کله د نجونو مکتب معنا کې، کله بشر حقوق معنا کې، کله هم شمول حکومت معنا کې، دا د دوی یو دسیسه ده. غواړي چې افغانان بیا په خپل منځ کې واچي. شکر الحمدلله، الحمدلله د افغانستان هره خور، هره لور د افغانستان د دولت د امارت اسلامي اولاد دی. او پلار خپل اولاد بې تحصیله نه پرېږدي، کوشش کوي د شرعي نظام په چوکاټ کې د هغو ته تحصیل زمینه برابره کړي. همدا چې هم شمول حکومت، شکر الحمدلله، لس ورځې مخکې زه کابل ته تللی وم وزارت زراعت کې، الحمدلله اویا فیصده په سلو کې ما پارلمان په وزارت زراعت کې کارمند ولیدل. حتی چې ما یو اداره معمول ولیدی چې یو نه جماعت درلودی، دا د کارګرانو یا د داخلي افغانستان د سره د افغانانو په منځ کې جنګ جګړه بیا وکړه. حکومت مول دی، مول د دې حکومت دی، د دې حکومت دفاع مو کړی ده. دفاع افغانستان ټول ولس، خصوصا کوچیان، د چینه نیولی تر ایرانه پورې دا سرحد بې پیسو عسکر دي. او دا د دې وطن دفاع کوي، د خاورې دفاع کوي، د اسلام دفاع کوي، د وطن دفاع کوي. هسې له چینه څخه نیولی تر ایرانه پورې دا ټول کوشش باید وکړو چې د نظام ملاتړ وکړو او دا نظام په پښو ودرو. دا نظام زموږ دی، موږ د دې نظام یو. موږ مابین کې څوک بیلتون نه شي راوستلی. هر پارچبان، هر ازبک، هر ترک، هر تاجک د یو وطن تابع دی. همشمول حکومت دوی ته امارت اسلامي هر چا ته د خپل لیاقت، ظرفیت په اندازه باندې وظیفه ورکوي. وظیفه یې ورکړې ده. د دې وطن بچیان دي، که پښتون دی، که ازبک دی، که هزاره دی، که تاجک دی، ټول د دې خاورې بچیان دي. انشاءالله دا نور د خارجانو ته تحصیل لاندې مه راځي او دوی ته وخت مه ورکوئ. دې داخلي او خارجي دښمنانو ته غټ ماتونکی جواب چې مو اوس ورکړی، نور یې هم په ګډو ستګورو ته ورکوو.
لله الحمد چې موږ کوشش کوو چې د دې وطن دفاع وکړو، د خاورې اسلام سمانت عرضي دفاع مو کړې دی، دفاع کوو. یوازې او یوازې یو داسې یو نامېدي موږ ته دی چې دا کوچي ولس هم د دې افغانستان ملت دی. و در کلام خود قرآن عظیم شان در رابطه با باران، نبات، زرع، میوه‌ها و علف‌ها بیان می‌دارد. ما آب را به فراوانی فرو ریختم، باز زمین را به خوبی شگفتم، پس در زمین دانه‌ها رویانیدیم و درخت‌های انگور و سبزیجات را. پس ثابت می‌شود یکی از وظایف اشاره شده در زمین دانه ها رویانیدیم. شما دستان پربرکت این هستید. لحمات شما در بخش زراعت و صادرات نیاز دارد. پس همه ما و شما به خاطر گزار معیشت خود به دهقانی ضرورت داریم. باز هم برایتان سال پربرکت اولاد و بچه همکاری کارمندان زحمتکش شاروالی و کارمندان خدماتی برنامه های ریاست شاروالی را در چوکات قانون شریعت اسلامی مطابق قوانین و مقرره و ترگلانه های شاروالی ها تدبیر نمودند. که در زمینه بلند بردن سطح عواید شاروالی تلاش صورت گرفته که عواید شاروالی کندوز در حدود 85 میلیون افغانی رسید. یک رفت بسیار بزرگ تابحال شاروالی کندوز در حکمت خطرانی این سطح خبر اصد که دیگه در برنامه های انکشافی خدمات کاری، سرسبزی، تجهیز دفاتر، تجهیز بخش الکترونیکی، برنامه های فرهنگی، حمایت از ورزشکاران و مساعدت ها به مصرف رسیده که انشالله در آینده نزدیک برنامه حسابدهی برای سطح رهبری کندوز و شهروندان داریم. از همه شما مردم متدین کندوز و ملت قهرمان افغانستان تقاضا دارم یک جا با هم این وطن را زیر بیرق اسلامی مترقی، شگوفا و مزین بسازیم. امارت اسلامی به همکاری، پیشنهادات و نظریات شما نیاز دارد و بنده که شاروالی کندوز هستم هر مشکلی که در رابطه با شاروالی دارید بیایید دروازه های شاروالی بروی شما باز بوده و شاروالی خانه خودتان است، چون معاش کارمندان شاروالی از جیب شما ملت است و مطابق به برنامه های خوب و مفید به مصرف میرسد. خو وروسته به بزگر هیر شو، اړتیا و ستونزو ته به لازمه رسیدگی نکیده. د افغانستان اسلامی امارات د کرنې سکتور له مسؤلینو نه جدي غوښتنه کوم چې بزګران هیر نه کړي، کرنیزو اړتیاو او غوښتنو ته یې کلکه پاملرنه وکړي. قرار د معلوماتو موږ بزګران په دې ډېر خوشحاله یو چې اسلامی امارات د کرنې ادارې کندوز ولایت اړنول ولسوالۍ کې په لږو امکاناتو زیات شمیر بزګرانو ته اصلاحي تخمونه، کیمیاوي سرې، یو اندازه نقدي مرسته شوې او ډیرو بیوزلو وګړو ته مو کار مقابل غذا د کار زمینه برابره کړې، او هم دغه راز مو په میلیونونو افغانۍ خپل داخلي عواید د اسلامي امارت خزانې ته ور اضافه کړي. همدارنګه د پام وړ غضب شوې ځمکه د زورواکو، چورواکو، منګولو ژغورل شوې چې په ورتو کړنو مو منندوی یو. زموږ د کرنې اوسنۍ رهبری باید په خپلو کړو فعالیتونو باندې بسنه ونه کړي، لا زیات کوټلي ګامونه پورته کړي. د زراعت د میکانزه کولو لپاره دې جدي هڅې وکړي، بزګرانو ته د لازم سهولتونه رامنځته کړي. د کندوز ولایت پخواني زراعتي برم او نوم دې راژوندی کړي او بیرته د غلې په کندو باندې بدل کړي. په پای کې د اسلامي امارات له ښاغلو مشرانو نه په ډېر درنه هیله او غوښتنه کوم چې بزګر پیاوړی کړئ. همدغه بزګر به مو د هیواد اقتصاد پیاوړی کړي.
او شیرونه خو می د بزګر په حق لا ډیر تند مند اوت کې شیرونه راوړي او خو څنګه وخت کم ده او مشرانو مولما ناسی کې د شتاسته وینا ولري خو د سیولان غو د شیر په د بزګر تاسو ته وایم چې لږه خستګي مو پکې رافه شي وای بل سری غنم مکر بزګرا بل سری غنم مکر بزګرا سرور کړه چیرې شو اخلي ببره بل سری غنم مکر بزګرا سرور کړه چیرې شو اخلي ببره چې شیندلې دې پټی کې سره نوې اضافه حاصل ته نشي منتظره سو داجی کا پماشین اوار انکړي سو داجی کا پماشین اوار انکړي نملې بپ کشن کړي نه گازرا اسلامي اعلی ته نکړي رواج محلی تخمونه دی ټول به اثر دی خانی دی ارچا کار نه خبر شه دی خانی واړی دی در سره ډغرا پر دی سوای کدی کار وکړه دی خانا پر دی سوای کدی کار وکړه دی خانا ستا په نوم با و دی کم فاکا سندرا دی توجه او حوصله مندی نمو نړۍ نړۍ مننه غلې او دانې مو پریمانه شه تصدیق
طیبین، پخته، جواری، ماش، نخود و غیره را که از طرف فارم‌های تحقیقات زراعتی، شرکت‌های دولتی، تولید و تکثیر تخم‌های بذری و شرکت‌های تخم‌های بذری تولید می‌شود، بعد از مراحل تفتیش مزرعه و آزمایشات لابراتواری تصدیق نموده و بعد از رسید داخل قرار میگیرد و همچنان همه ساله را به تعداد یکی از اصاله های مطمئن ولایت کندز میباشد. دین حفاظت ذکر شده را به همکاری مالی وزارت محترم زراعت آبیاری مالداری راه اندازی می کند و همچنان جلوگیری از ورود و صدور کودهای عضوی و کودهای کیمیاوی بدون کیفیت و تقلبی یکی دیگر از وظایفی که از دوش عبور می کند ماشین نهایشانی است که در سطح ولایت کندز ما تعداد بیشتر از 15 اراده از این ماشین‌آلات داریم. در صورت ضرورت دهقان ما می توانیم گیرم پاره می شه و تراکتورهایی که 4 اراده تراکتور نمونه در اینجا بگذرانیم بیشتر تراکتورها را در اختیار اداره زراعت در صورت ضرورت دهقان ولایت کندز اداره زراعت و آبیاری مالداری مصمم بر از این باشیم. دویدی بریالی جوړ او روغ وي دوی ته د بریالیتوبونو غوښتونکي یو. دا هم هغه وسایل دي چې د کار په تنظیم کې د کاروالي ریاست کارکوونکي ترې ګټه اخلي. په وروستیو کې د کندز کاروالۍ د تنظیم د ټیم هلې ځلې لاسته راوړنې د یادونې دي. د کندز د کندز کاروالۍ د تنظیم ټیم تخمی که تولید میکنن اول پاکوانی میکنن از تمام انتظار شدن کار فعالیت میکنن و تخمیانگات لبنیان کندز کاریان و آمداشان در ولسوالی و سیگری زی پوکی پر انتقالی دی با هم در پسون و تی پسون دوری اما قبایل همچنان سپاسگزاری دا هم به توای وایان دی او جوړه او تر پای سپاره د خپل همکار ته و نورو هم همچنان فعلن ټیمي دیلبازي از دو جمهور میکنند محمد دی زحمات زیادی را متقبل شده و توانسته جوانان خوبی را و قهرمانان زیادی را به ولایت کندز و کندز زیبا همان قسم که پروردگار ما یزد قرآن مجید می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. به همین رقم از تمام قوم نژاد پوست نمیشناسد فقط اتفاق وحدت و همدلی. جوانان را که شما مشاهده میکنید یا افتخار کشور هستند. بایرق سفیدی که کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله نوشت انشاءالله فردا در سطح جهانی را در احتساس میارن با افتخار عنایت استاد داریوش، استاد فیصل، استاد نصرالله، علاداد، قهرمان و تمام اعضای فدراسیون یا پردست آورترین واقعاً زیبا قابل افتخار است که صدا شمد. واقعاً حرکات زیبا و گیده واقعاً زیبا واقعاً زیبا بهترین چیز از آزادی واقعاً زیبا واقعاً قابل تحضیر است.